Mata, vuole curare, vai, brava, sbagli, ma. Ma voi ce l'hanno il paragrafo. Che vede? Andr mobile rock shulo. Bebse, gare, bilkul, deval cha gare wale. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, वेलकम बैक माय न्यू व्लॉग मलगरु संगई खे टिक टॉक किरा व्लॉगिंग चिकम दी जमालक लेट की या गदी द वजह से समसरूफियत थी नो द मसरूफियत द वजह से कम दी व्लॉग चिकम दी डेली ना अपलोड की नो बस पदी सॉरी बखना ओ थैंक यू सो मच जमु चिकम वीडियोस दी अग माशाल्लाह व्यूअर्स पागे बंदे राजी या कतल की और सब्सक्राइब हम अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह 700 سبسکرایب کمپلیټ شو ډیر زیاته مننه خوشاله شه ټول ملګرو سمره چې زمونږ دغه 700 کسان زمونږ په دې چینل کې راغله زمونږ د یوټیوب د لا ټانک یو سو مچ ډیر زیاته مننه خو په دې خوشاله کې چې کم دې نن در باندې زه د خپل ملګرو د خوګو ملګرو یو د خندا ویډیو ګورم سیدا تاسو به وای چې څوک دي نو زما هغه خوګو ملګری دي څنګه چې تاسو زما په ویډیوګانو کې ګوره عظمت بای عمران جانگیر بای راغي سره چې کم دي نور ملګری دی نو داغی اغا کلا به تاسو ته خایم نو راځي عمران چې کله لاړو اټلی ته او وغزان سر سوړیو نو یو زبردست چیز یوړو د ملکن نه نو هغه ویډیو په تاسو باندې ګورم راځي بالکل ډیره مننه عمران جانه چې موږ ته دومره تکلیف وکړو او زموږ خبره باندې عمل مہربانی عمران 2022 2022 روک شلو بېبسې ګاړې بالکل دیوال چا ګاړې والے دلته خپل ګاړې خراب شوې غره دلته خپل ګاړې خراب 2022 ټیکټ ټیکټ کینسل نو موږ می ساتو چې دا لګ نورې صدقې وو کې نورې صدقې هم وو کې دا مارته په وطن کې غټه شو او په هر شو افسر شو ازم په نصیب شو جاست سوار شو ازم په کله را جانګرام عظمت او عمران بھائی نور چی سمر داغی ملگری دی
مالټي چې کوم دی اوړې وي او هغه اوړې څنګه وي چې په دې کې دا سم په غضب باندې دا رسېدلې دي دغه مالټو پسې چې کوم دی دغه ویډیو مطلب عظمت بهیې کړی ما دغه ویل چینل نه راواغستا نو عمران ته چې ته به مالټې روړې هغه بیا ګاډ اکسیډنټ کړی وو دا بلاسې کسې بیسې کړی دي نو عمران ما ته اکثر میسیجو کې ما ته یاره ویدې ځله دی پاکستان ته در تک مې چې کوم دی ډېر په تاوان کې وشو نو مو تیزا کله نه کله پکې داسې هم کېږي که نه یار نو د ملکنډې والا مالټې وړې وي عظمت دي څومره ته خوشحاله دي یار نو لکه د خپل وطن هر څیز به در باندې بیا ډېر زیات خوږ لګي دا صرف مالټې دي نو هغې چې کوم دی دومره زیات خوشحاله دي او دغه دي نو تھینک یو سو مچ دغه ویډیو و انشاءالله بل ولوګ کې به حاضرېږم امید ساتم ستاسو خوښ شوی وي سبسکرایب لایک شیر او کمنټ چې کوم دی ضرور کړئ مالره کې اجازت دلوی اللہ پامان.